وخت کې د ملک ټول دنیا د یو وبای صورت حال نتیری کی خود زمون دا ملک بطور خصوصی دا ترڈ ورڈ یو غریب ملک دے نو پا دے وجہ بانے دلتا کی دا مخ کے نلک ہوئی دا لمدو خٹو لگی اوبا با نہیں کنا نو پکار دا دا بیا دیر زیاد دا غشوے دے نقصان دے کڑے دے نور زینو کم نقصانات شوی چی زمونگا کم غریب طبقہ دا دیاری مار خلق دے او پدې کې بس دا پرائیویټ سکولز دا 80% مالکان او دا به تاسو ته ناشنا ښکاري چې دا لکه څنګه غریبانان دي دوی ته خو خلک مافیا وایي او دا خو خلک وایي کنه دا پرائیویټ سکولونه پیسو ګټلو کارخانې دي مشینان دي نو دا خبره غلطه ده دا غریبانان ځان له روزګار روان کړی او کورې په کرایې نیولې او بیا د ځان سره یې لسته کسان نور هم په روزګار کړي نو هغې ډېر زیات د مشکلاتو شکار دي هغې نه په قطار کې ودرېدی شي نه د چا نه د خیرات هغه مطالبه کولی شي نو هغې خلکو ته زما دا ټول مسلمانانو ترونو ته درخواست دی چې د هغې خلکو هم خیال وساتي او بل خبره دا ضروری په دې موقع باندې کول دي چې دا نور غریبانانو سره سره د دې خلکو هم دا د لیست نه بار دي چې دا د کلاس ته ځي نو ځان کو دا فی میلی کو فی میلی نو وړو ته مخامخ کیږي پیشه داسې دا د دې یونیفارم کپڑے به سیټ اچي ځان به سیټ ساتي گیټ اپ به برابر ساتي نو بس شلیدلې جامې چې نه بیا خلک وایي دا دغه دی مالدار دی په دې وجه لکه دا زه درخواست کوم چې مونږ په دغه لحاظ باندې خیال وساتو چې کم سفید پوش خلک دی وایټ کالر جابز والا خلک دی خاص کر بیا لکه بیا پرائیویټ سکولونو والا د دې مشکلاتو سره مخامخ دي چې پیرنټس فیس بند کړی دی حالانکه ګورنمنټ ویلي چې تاسو به دا چھٹیاں نه دی او د چھٹیانو فیس پروس کال سپریم کورٹ فیصله کړې وه چې پیرنټس به د چھٹیانو فیس ورکړي ځکه چې پیرنټس فیس ورنکي نو مالک به کرایه غواړي د بلډینګونو 98% سکولز چې دي نو هغه کرایه په بلډینګ کې دي او بیا سټاف له تنخواه هم ورکول غواړي نو اونر چې کم دی هغه دا سکول یا یو دی یا دوه کسان اونرز دي نو هغه د کم ځګي نه به دا پیسې راوړي دا خو په لکونو کې لکه زما سکول تقریبا 1.5 لک روپۍ دا سټاف سیلری ده نو دا 1 لک روپۍ ورځ شوه نو زما سره 1 لک روپۍ ورځ د کم ځای نه پرې زما خو دغه یو سورس دی او هغه چې بند شي دا ټول خلک بیروزګاره شو او دا ټول خلک دي د مشکلاتو شکار شو نو پیرنټس ته دا اپیل زه کومه درخواست کومه چې ټیک د څوک روز افیکټ شوي دی اوس لاکډاون هم کولاو شوی دا به نم اوس لکه بې ځایه به وي که نه نو دا به ورکوي دا پیرنټس به دا فیسونه ورکوي سونر آر لیټر زر یا پس نو پکار دی چې په دې ټیم ورکی اختر را روان دی روزم ډیره خرابه تیره شو تاسو یقین وکړئ مونږ سره چې سره غلی ټول مونږ په سټاپ تقسیم کړی دي او دا غي بالکل لکه ډیر خلک داسې دي چې دا غي کار ډیر زیات خراب دی نو چې دا کم خلک تنخوادار دي د چا کار نه دی خراب شوی هغې دی د انساني همدردۍ تقاضا هم دا ده چې بیا ستا بچو ته یو څوک انسان یو ټیچر دی دغه هغه ته سبق ښیي د هغه د مستقبل جوړولو لپاره هغه خپل هلې ځلې کوي کوشش کوي په کار ده چې د هغه خیال مونږه د دغه ټیچرس خیال وساتي زمونږ د خیال نه ساتي خیر دی دغه ټیچرس له دې ورکي او زه دا وایم چې ډایرکټ دی هغوی له ورکي مونږ له دې د سر سکول ته هم نه راوړي هغه ټیچرس هغه ماشوم ته دي ستا ټیچر کم ځای وي هغه ټیچرس له دې ویسي هغه فیس دی وله ورکي خپل فیسونه نو دغه شانتي ان شاء الله که مونږ د دې ټولو خبرو خیال وساتو نو زمونږ د ملک ډېر ښکلی ملک دی او دلته کې د دې روزي صحیح برکات هغه به مونږ ته حاصل شي او دلته به سکون راشي یو بند باندې مونږ رحم وکړو په یو بل باندې نو الله تعالی به هم په مونږ رحم وکړي او زمونږ چې د الله رحم راشي نو بس هغه بیا ټولې مسئلې په خپله به حل کیږي ډېره زیاته شکریہ.